افغانستان کې د سویډن کمیټې عمومي مشر دانیال مدانی د لیندې په 15مه د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار ولی ضیاءالحق مرخیل سره د لیدنې پر مهال د یادې ادارې له لوري په 2021م زیږدیز کال کې د 232 میلیون افغانیو په ارزښت د پوهنې، روغتیا، معلولینو او د کلیوالي پرمختیايي پروګرامونو په برخه کې د چارو ترسره کولو خبر ورکړ. نوموړي زیاته کړه، ادارې په یادو برخو کې په 2020 زیږدیز کال کې 200 میلیون افغانۍ د دې ولایت لپاره ځانګړي کړي دي او عملاً د پوهنې، روغتیا، معلولیت لرونکو او کلیوالي پرمختیايي پروګرامونو برخو کې چارې پیل کړې دي. د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار ولی ضیاءالحق مرخیل په افغانستان کې د سویډن کمیټې د عمومي مشر څخه مننه وکړه چې د دې ولایت په بیلابیلو ولسوالیو کې چارې پیل کړې دي. همدارازې د پوهنې، روغتیا، بې ځایه شو، کلیوالي پرمختیايي پروګرامونو تطبیق او معلولیت لرونکو ته د لا زیاتو خدمتونو وړاندې کولو په برخه کې د همکارۍ غوښتنه وکړه. هغه د یادې کمیټې له لوري د هر ډول چارو د ترسره کېدو پر مهال د همکارۍ ډاډ ورکړ.